السلام عليكم نن بز استاذ سره شیر کوم د بریانی د ټولو نه اسانه او مزیدار ریسیپی دې د پاره د ټولو نه اول مونږ په یو کړچی کې نیم کپ تیل لا واغستو د تیلو د ګرمې دونه پس په کې تقریبا یو کپ یا شامل کو پیاز به دونه وترس کو چې دا خپل رنگ بدل کی یعنی بالکل سپین شي کله چې پیاز سپین شي په دې کې به موږ یو چمچا د اوږې او د ادرکو پیسټ شامل کو دې او د ادرکو دا پیسټ چې دا به تقریبا د 2 منټو لپاره وترس کو چې د دې سمیل ختم شي د دې نه پس به کې موږ چیکن یعنی چرګ شامل کو به تر دونه ساعته پورې موږ ترس خو چې دا خپلې اوبه چې کمې هغه وچی کې د خپلې اوبو د وچولو نه پس به موږ په دې کې ټماټر شامل کو یو نیم کپ ټماټر پکې موږ شامل کو ټماټر به د چکن سره یو شانتې مکس کو د لپاسه نه په یوه چمچه مالګه ور واچوو چې دا ټماټر نرم کی او مکس پې کو د مکس کولو نه پس به پې د 15 منټو د پاره سر کیدو چې دا ټماټر نرم شي او په اسانۍ سره میده شي کله چې تی سر لر کو نو دا ټماټر به موږ میده کو چې دا تنک چې دا مهینه راشي د ټماټرو د میده کولو نه پس موږ په نیم کپ ماستو کې یو چمچ هلدی یعنی کورکمان مکس کړیو هغه به ورته ور واچو د دې د وجې نه خو به یو ذایقه ښکلی شي او بله تنګه چې د هغه به په صحیح طریقه سره میده شي یعنی همواره به شي کله چې دا مکس شي د دې نه پس به موږ د بریانۍ زیړ کلر چې دی هغه شامل کو لږ شان به د لپاسه ور اچولو دپاره پاتې کو او نور به پکې ور واچو د دې نه پس به پکې 2 چمچې د بریانی مصاله شامل کو تاسو هر قسمه بریانی مصاله اغستی شئ اله به بالکل سره کو چې تنګه چې داغه خپل تیل پریدي یعنی تیل ته جدا شي د دې نه پس به پکې لږې شانتې اوبه ور واچوو چې دا تنګه چې دا ونه سیزلی شي بس تاسو سره الیچی نو تاسو پکې الیچی هم شاملولی شئ موږ پکې دلته لږې شانتې الیچی شاملې کړې الیچی به پکې مکس کړو نو زموږ تنګه چې دا د بریانۍ دپاره هغه بالکل تیاره ده ډیره په اسانه طریقه سره موږ وریجې خوټ کولې تقریبا 2 کپ وریجې اول یو 2 غنټې خوشتې کړې وې اقا وریجې چې دی به پکې شامل کړو لږې شانتې وریجې به تسپینې پاتې کړو باقي وریجې به شامل کړو وریجې به د تنکې سره یو شان پاغې ټیم باندې مکس کړو یعنی و به لړو کله چې وریجې ولړې شي د دې نه پس مونږ چې کمی لږې سپینې وریجې پاتې کړې وې هغه به د لپاسه نه ور واچو د وریجو د ور اچولو نه او مینولو نه پس به پې موږ کم باقي زیړ کلر چې پاتې کړو هغه به پې ور واچو او سر به پې کېدو تقریبا د نیمې ګنټې دپاره او ګیس چې دی هغه به بالکل درمیانه نه هم نری کړو چې دا وریجې ونه سیزله شي له پاسه نه په یو درون لوښی کېدو زموږ وریجې چې دي هغه بالکل تیارې دي دا د بریانی د ټولو نه اسانه طریقه ده په یو لوښي کې بریانی پخ شي په ډیره اسانه طریقې سره نو که ستاسو زموږ دا ریسیپی خوښ شي نو پلیز زموږ دا چینل لایک کړئ شیر کړئ او سبسکرایب کړئ او په اختر کې د میلمنو د پاره دا قسمه بریانی ضرور پخه کړئ دغه شان د نورو اسانه ریسیپیانو د پاره موږ ته په کمنټ کې وایئ شکریہ